دادے زما سره ڈاکٹر زما چھاب او امان رواني ترکیش مسجد تا ڈاکٹر صاحب ترکیش مسجد تا تقریبا 100 لار پاتی ہا پیدل تو 5 منٹ مزل نہیں بچ سنگور سوتا است مسجد و خایو کولا و خا جگہ چم پخلا باند دی خو چکر نو لگا نو مسجد بتا است خو کولا و جو ڈیرہ خدا او کولا و نو جو بہر نہ بیت است خو زمون سر وسے دا وخت زارا لما ترکیش مسجد تا کم چ ترک ولا رخکڑے دے خیم دور ہسٹری تا نور پتہ نشتی او پخپل من چکر را ولګو بس مون سرو سی کولی کولی زګونه تاسو ته خیمه او پدې نانی ویډیو کوس تاسو ترکیش مسجد هم کم چې ترکی ولا راکړی دی ماشاءالله ډیر زبردست مسجد دی ډیر زیات غټ مسجد دی بس مون سرو سی دا دې اوس ما سره شاته بیک گراوند کې ښکاری مو ماشاءالله ډیر زیات زبردست مسجد دی مخه ته زو کولی کولی زګونه تاسو ته خیمه مون سرو سی دا به دې دسته پر او د سوند پر کم زیږی چې رکړلې دا ماشاالله صفای په لاس ډیر زیات غړ سي راځي تا سودام خو دا زرا له مسجد کم دروازه شي دا هغه ما کوشش کو خبرې ټرای مو کړم باندې پتن لگی دولا مسجدنا سسے کولاو دی سسے کنے دی کم غرد مسجدنا چیزا لا بندی دا ستاس دا خیمہ ما بیک گراؤنڈ گئنے ماشاءاللہ دیر زیاد زبردست مسجد دے او دیر غرد ہوں دے بس مخی دا ستاس دا خولی کلی زبگلہ بگی خیمہ موسا رو سے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
حي على الفلاح بند دی فوجا باندې موږ دنده ونیلو او اوس زو موږ